طلع ماشي خير بس سينغا يا خي دي خوشا طب انت خدي مكمل خدي بالكل تيك تاكي غير دس تيك تاك ده لك نينغرار بازار غندي خد نينغرار بازار غنوم دي سري شمس شمس اوه دير خكلي نوم دي دي دارا تو يا چی درامي خوب غوري كنا او ولي نا غورم او اي وي تي خيبر غوري او كيبل كي غورم او كيبل كي غوري دارا تو چی استا فنكارانو کي سوق فنكار خوب دي خدای پاک نا لك بل دي سوق خوخ دي څنګه نور پنکران کې بس مزه دي خوخه ما همدا ته مې خوخه نه نو زه چې ستا خوخه ما کنه مثال کې تور پی کنه نو ستا د ما کې څه خوخه دي زما ستا کې ټول بدن مو خوخه دي ټول بدن دي نه نو ته زما لکه ما یک ټینګ دي خوخه دي او ها نو زما ما نه نست د کړی دي زما څه نقل کولې شي او لکه څه کولې شي تا باندې خلک باندې ډیر باندې غوسه کوي پیک باندې زما خوخ باندې ستا مونږ باندې مولاشتہ پوڅوکو واړو وا زړه زړه باندې بچندې ځوانان ځوانان باندې پلاران دي او ډیر اعلی ډیر اعلی ډیر اعلی الکه ته خو ډیر تکړه وخته قدر ته وای چې څه شیرونه درځي ولې ناراضي اوس کم یو شی وای کنه شیر وای روخ ملتنا پرفتن دے ولن رازی دا ہرا شک دا زرم الحم دے کل برازی روخ ملتنا پرفتن دے حال میں نور شو پو تمامی وجود میں بل دمینی وور شو او طول بدن میں شالی لا دستا پلور شو پستر غلو میں اوخ کے ڈن شوی جاڑ ما پدی چھ بندو بس میں دے کپن دیو ولی نرازی اشک ما شک چھ سرا دوڑا سا دکانوی سانی جنت دے چھ پخا میں نیارانوی رک دیا غشی چھ پا مینس کی رکھی بانوی دو ملنگ جان دخلی گفتن دے دا سوی مصری رازا رازا ورستے دیدن دیو ولی نرازی واچو ایماندارو واچو ایماندارو قسم د وسکیږي ته خدای د نامې خان ډیر خوند کو ډیر مزه وکا ډرامو سره شوق شته شوق دی ډرامو کی کار کی نه ما سره ډرامو کی کار کی مکمل لکه ډیر شوق دی ډیر شوق به اندازي شوق دی به اندازي ته د دنګرار پلازو غوندې شوق مې دی نو بده چل لیکن لکه مثال کې تور په عزت ته ما کنه ته ډرامو کې اعظم خو ته بده کې چې بازیګړی باړې نو بازیګړی اړو لې شي چرتاړو اندل ټاړو او ډیر اعلی ډیر اعلی ډیر اعلی الکه ته خو ډیر تکړه وخته